بسم الله الرحمن الرحیم. په بعضې ټیم کې د یو سپیسیفیک ټاسک یا پالیسی د ایشو کېدو څه سپیسیفیک ډیټ وي. فار ایگزامپل که دلته په دغه ایگزامپل کې موږ وکړو موږ سره څه ډیټس دي. اوس د دغه ډیټ نه ایگزیکټلی ان دا سیم ډیټ فار ایگزامپل که زه وغواړم چې نیکسټ 3 یا 4 یا 5 منت بعد ما سره به ایگزیکټلی دا کوم ډیټ په وي، یا مطلب دا که زه وغواړم چې پریویس ځل لاړ شم 2 منت 3 منت، نو دغه دپاره موږ سره یو فارموله یوز کیږي ایډیټ په نوم باندې. راځئ چې وکړو. فار ایگزامپل وخت کې 2 پیرامیټر اخیستل شي، یو ریفرنس سیلز بل ته پریویس پوزیشن لسی او که ته نیکسټ مطلب یو سپیسیفیک ډیټ لدرومي. دلته به زه اول هغه فارموله ولیکم ایډیټ. ایډیټ کې که تاسو خیال وکړو اولنی موږ سره دی سټارټ ډیټ. فار ایگزامپل ما دا اوله ویر کړلو کاما، دغه نه بعد ما سره څه شی دی، زه څومره منت آنورډ درومم. فار ایگزامپل ما وله شیر کړو 3 ویر کړلو، نو 3 منت آنورډ ما سره به کوم ډیټ وي انټر مه کړه، نو تاسو کتای شو چې 3 منت بعد به ما سره 4 1. اوس په دغه کې که تاسو خیال وکړئ ما سره څه شی دی دلته 1 1، مطلب دا چې کرنټلی ما سره 1 1 2024 دی. درې میاشتې بعد چې کله موږ سره د ډیټ تیر شي نو موږ سره به کوم ډیټ وي، دا به موږ سره ای 4 1. اوس که دلته تاسو کنفیوز وو نو دی موږ سره فارموله ده، مطلب دا په ایکسل کې چې کله تاسو ډیټ لیکو نو وای ډیفالت اول منت وي، بیا ډے وي، بیا موږ سره څه شی وي ایر وي. ډے به سیم، مطلب دا که سیم ډے یا مطلب سیم ډیټ یا فار ایگزامپل چې کوم موږ سره ډے نمبر دی، که ډے تاسو سره سیم وي ایر سره سیم وي او تاسو نیکسټ 3 منت بعد وکسئ، نو چې اوس جنوري دا فبروري مارچ اپریل، نو اپریل به موږ سره شي اپریل دی ته تاسو کتای شو موږ سره څه دا موږ سره اپریل راغلو. فار ایگزامپل اوس که زه وغواړم چې 4 میاشتې مخکې ما سره کوم ډیټ و، مطلب په سیم ډے باندې کوم ډیټ و، نو هغه دپاره موږ څه استعمالولی شو ایډیټ استعمالولی شو. دلته ما ولیکلو ایډیټ، ایډیټ کې ما دا ډیټ ویر کړلو. اوس زه غواړم چې مخکې 4 میاشتې، نو زه به دلته ولیکم -4 -4 نه بعد زه به د پیرنتیسیس د بریکټ به بند کم انټر به کم، نو 4 میاشتې مخکې موږ سره 9مه میاشت وه او 12 تاریخ و 2023. اوس موږ سره چې 1/12/2024 دی، نو 4 مهینې مخکې موږ سره 1 دلته موږ سره 4 میاشتې مخکې چې 9 مطلب 12 تاریخ و 9مه میاشت و 2023. اوس فار ایگزامپل موږ سره په 9/1 مطلب دا چې په فرست منت 9 ډیټ که زه وغواړم چې 15 میاشتې بعد موږ سره اوندا سیم ډیټ، نو دلته به زه ولیکم ایډیټ. ایډیټ نه بعد به زه دا ایگزیسټینګ ډیټ ویر کم، او زه څومره سم زه 5 منت بعد انټر مه کړلو، نو 5 منت بعد به ما سره څه شي دا به ما سره وي 6/9/2024، مطلب شپږمه میاشت 9م تاریخ 2024. فار ایگزامپل 12/12/2023. او زه چې کوم زه 15 یا 3 میاشتې بعد یا 2 میاشتې بعد دلته ما به څه زما یوز کړو ایډیټ. ایډیټ کې مې دا کرنټ ډیټ ویر کړلو کاما، زه چې کوم زه 2 میاشتې بعد مطلب دا د 12/12 نه بعد کله 2 میاشتې بعد ایگزیسټینګ ډیټ په موږ سره کوم یو انټر مو کړلو، نو دا به موږ سره 12/2/2024 وي، مطلب 12 تاریخ یا 12 ډے د فبروري او دا 2024. نو دا موږ سره څه شولو. یا فار ایگزامپل په دوزه کې زه څه ورکم دی موږ سره یو ډیټ دی 15/12/2023، او زه دوزه کې غواړم ایډیټ. ایډیټ مو ورکړلو مطلب نیکسټ دغه ډیټ چې کوم دی څومره 3 منت بعد به ما سره کوم ډیټ، نو دا به ما سره 15 مارچ 2024 وي. نو امید دی چې تاسو ته به کلیر موږ د ایډیټ په مطلب وجه باندې یا ایډیټ په ترو باندې څه کړی شو د یو سپیسیفیک ډیټ نه موږ یو سپیسیفیک پیریډ کې آنورډ او بیکورډ نیکسټ او پریویس، د نیکسټ لپاره به موږ پازیټیو ویلیو ورکوو او د پریویس لپاره به موږ نیګیټیو ویلیو ورکوو. فار ایگزامپل دلته موږ سره یو ډیټ دی چې 29 فبروري. اوس دغه نه زه واپس درومم څومره درومم. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ایډیټ. ایډیټ نه بعد مو چې وکړلو دا کرنټ ډیټ مو ولا ورکړلو کاما، او دلته مو چې ورکړلو دلته مو 2 ورکړلو انټر مو کړلو، نو دلته تاسو کتای شو ما سره نیکسټ چې کوم د 29 فبروري پسې چې نیکسټ کوم 2 منت بعد ډیټ راسي، که زه پریویس لسم نو زه به دلته -2 ولیکم انټر مو کړلو، نو دلته موږ سره 29 دسمبر
2023 ډیټ یې موږ سره شو په دا که موږ واپس 2 میاشتې بعد مخکې لاړ شو داسې موږ سره 18 جنوري 2024 که دلته زه څه شی وکړم زه ولیکم EDATE په EDATE کې دغه کرنټ ډیټ ورکم ورسره زه څومره زه میاشت بعد وکسم نو ما سره به څه شی وي دا به ما سره وي 18/2/2024 نو دا موږ سره استعمالیږي صرف یو شی تاسو ځان سره نوٹ کړئ چې کله هم ډیټ دلته موږ سره ایکسل کې بای ډیفالت رادرومي ګوره زه لږ سپیسینګ ورکم دلته ما جسټیفای کړی نه دی نو دا ما سره تاسو کتی شو نارملی دا موږ سره په منت په ډے او په ایر فارم کې رادرومي تاسو ځان سره دا نوٹ کو اول منت بیا ډے بیا موږ سره ایر وي او هوپفولي چې تاسو ته به کلیر وي دغسې نور ویډیو کتلو دپاره زموږ چینل انفوټیک وید عبدالناصر افریدي په یوټیوب باندې دا لایک کړئ شیر یې کړئ او خصوصا سبسکرایب یې کړئ ډیره مننه بسم الله الرحمن الرحیم مونږه ورک ډے فارموله وکړه اوس ګورو مونږ سره یو بله د دغه الټرنیټ فارموله ورک ډے .intl دا فارموله ګورو چې په دواړو کې څه ډیفرنٹ دی په دواړو باندې ګوره سیناریو داسې دی چې کله موږ سره یو سټارټ ډیټ ګیون وي موږ سره ډیوریشن ګیون وي د یو پروجیکټ یا د یو ټاسک موږ سره موږ په خپله باندې ډیسایډ کوو چې کومه به موږ سره مطلب هغه هاف ډے یا ویک ډے وي نارملی موږ سره بای ډیفالت په ورک ډے کې سیچرډے او سنډے دا هالیډے وي دا موږ سره څه شی او بل دا چې په یو ایر کې موږ سره مختلف قسم څه شی رادرومي هغه چوټیانې رادرومي هالیډے چې که دا مې موږ سره ګیون وي او موږ وغواړو چې موږ د این ډیټ د یو ټاسک چې سټارټ ګیون وي نمبر آف ډیز ګیون وي یا موږ سره هالیډے ډیسایډ وي یا موږ سره پلین هالیډیز وي نو دغه دپاره موږ یو فارموله یوز کوو ورک ډے .intl نو دا ګورو فار ایگزامپل دلته ما ایکول ولیکلو ایکول نه بعد به زه ولیکم چې ورک ډے دغه نه بعد به زه شي intl خدای ما سره سټارټ ډیټ شولو کاما دغه نه بعد ما سره ټوټل نمبر آف ډے دا ګیون شولو بیا کاما اوس دلته ګوره بای ډیفالت چې کوم موږ سره ورک ډے و پخ کې سیچرډے او سنډے دا څه شی و دا ویکینډ یا هالیډے و اوس که زه وغواړم چې سنډے منډے فار ایگزامپل په بعضې ځایونو کې به منډے او په ټیوزډے چټي په بعضې ټکي کې به فرایډے او په سیچرډے باندې په بعضې کې به صرف سنډے وي په بعضې کې به صرف منډے وي ټیوزډے وي وینسډے به وي نو دا مختلف قسم یې موږ سره څه شی لیټ چې ما څه شی کړه ما د چوټۍ ورځې چینج کړلې ما څه شی کړه سیچرډے ورسره نو دغه دپاره موږ سره کوډ څه شی 7 دی ډبل کلیک په زه وکړم دلته تاسو کتی شو دلته 7 کوډ ولګېدو کاما دغه نه بعد ما سره دا څه شی شولو پلین ویکینډ شولو نو پلین ویکینډ فار ایگزامپل دا ما دا رینج ولا ویر کړلو انټر مې کړلو دلته ما سره څه شی راغلو یو کوډډ ډیټ راغلو دا کوډډ ډیټ په زه شارټ ډیټ ته واړم دلته راغلم نمبر فارمیټینګ کې نو تاسو کتی شو چې ما سره اوندا کار چې کومې موږ سره په څه شي کې ورځې مو ولا چینج کړلې او بله پکې ما څه شی ما پکې 14 تاریخ چوټي مو واچله دلته 14 تاریخ چوټي نه او ما کار چې کله موږ نارملی په ورک ډے باندې کړو کتو نو موږ سره په 15 ورځې کې مطلب په 15 جنوري کمپلیټ کېدو حالانکه په 14 جنوري به کې چوټي وه نو چې موږ پکې دام واچله او دلته موږ د ورځې چینج کړې نو تاسو کتی شو دا کوم ډیټ باندې راغلو دا په 16 جنوري باندې به دا کار کمپلیټ کیږي نو دا موږ سره یو الټرنیټ فارموله ده دلته به زه ډبل کلیک وکم نو اتوماتیکلی دا چینج شولو دلته مطلب په ټولو باندې په فلش فیل باندې اپلای شولو اوندا ټاسک مې ما سره په کوم ډیټ باندې دلته ما سره کمپلیټ کېدو دلته ګوره په 12 کې ما سره دا کار مکمل کیږي په څه شي کې په 12 جنوري باندې سٹارټ کیږي 15 ډیز دي په دغه کې د 2 ورځې چوټي راغله نو دا به ما سره کمپلیټ کیږي په 1 فبروري باندې به کمپلیټ کیږي دلته په 2 فبروري کمپلیټ کېدو دلته په 1 فبروري دا کمپلیټ کیږي دلته پکې 26 تاریخ چوټي م راغله دغه نه علاوه موږ سره یو ټاسک چې کله فار ایگزامپل دلته موږ وکړو په 1 جنوري په 20 جنوري سٹارټ کېدو 7 ورځې ورکینګ ډے وه نو دا موږ سره په 30 جنوري کمپلیټ کېدو اوندا کار موږ سره په 29 جنوري باندې کمپلیټ کیږي نو دا موږ د کمپلیټ چې څومره کار و دا هم پکې وکتل هوپفولي چې تاسو ته به دا فارموله کلیر شوي د ډیفرنس د ورک ډے .intl په منځ کې چې کوم ډیفرنٹ دی دا به تاسو ته کلیر شوی بسم الله الرحمن الرحیم موږ سره په ایکسل کې یو فارموله ده ورک ډے
نو موږ دغه پراپر یوز ګورو چې ورک ډے او ورک ډے ډاٹ آی ان ټي ایل په دغه فارموله کې څه ډیفرنٹ دی. فار ایگزامپل موږ سره ډیفرنٹ ټاسک دي ګیون دي، د هر ټاسک لپاره یو سټارټینګ ډیټ ګیون دی او بیا نمبر آف ډیز ګیون دي چې دا ټاسک په څو ورځې کې کمپلیټ کیږي. نو د ډیز نه د نمبر آف ډیز چې کوم ورکینګ ډیز دي موږ د یو سپیسیفیک ټاسک چې د سټارټ ډیټ ګیون وي هغه موږ ان ډیټ فایند اوټ کالی شو د څه شي په بیس باندې د ورک ډے یو فارموله په بیس باندې دلته یې ګوره یوز وکړئ. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې ورک ډے په ورک ډے کې موږ سره اولنی پیرامیټر کې چې غواړي سټارټ ډیټ غواړي نو موږ سره سټارټ ډیټ ګیون دی سټارټ ډیټ به ورکړي. دغه نه بعد بیا موږ سره نمبر آف ورکینګ ډے هم ورکړي. دغه نه بعد هالیډے اوس هالیډے موږ سره آپشنل دی که فار ایگزامپل زه دلته هالیډے ور نه کړم دا ما چې کړلو انټر ما کړلو نو ما سره چې وکړلو دا ټاسک په کمپلیټ کیږي په څه شي باندې د 1/15 د 1 جنوري او 15 2024 باندې. ګوره چې کوم هالیډے دی بای ډیفالټ موږ سره هالیډے په څه شي کې په ورک ډے کې دا بای ډیفالټ سیچرډے او سنډے دا موږ سره چې اخلي دا موږ سره هالیډیز اخلي. اوس که فار ایگزامپل زه د مختلف چې د څومره ټاسک دي په ټولو باندې دا اپلای کړم نو دلته تاسو کتای شو چې کله یو ټاسک موږ سره په 12 جنوري باندې سٹارټ شي او 15 ډیز ورکینګ وي مطلب ورکینګ ډیز څومره 15 او سنډے او سیچرډے پکې چوټي وي نو دا به موږ سره په 2 فبروري باندې دا کار کمپلیټ کیږي. یو نیکسٹ ایگزامپل ګورو. فار ایگزامپل یو ټاسک موږ سره په 20 جنوري باندې سٹارټ شولو په 7 کې ورکینګ ډیز دي نو دا کمپلیشن به موږ سره چې شي 30 جنوري 2024. یو بل ایگزامپل ګورو. فار ایگزامپل په 5 جنوري باندې یو ټاسک سٹارټ شولو 20 ډیز دا ورکینګ ډیز دي سیچرډے سنډے چې کلم په کوم ډیټ باندې مرسي یا به موږ سره آف ډے وي یا هالیډیز وي نو دا ټاسک به موږ سره کمپلیټ کیږي په 2 فبروري باندې. یو بل ګورو. فار ایگزامپل موږ سره یو ټاسک په 10 جنوري باندې سٹارټ شو 11 ډے ورکینګ دي او سیچرډے او سنډے دا بای ډیفالټ پکې موږ سره شي هالیډے دي نو دا ټاسک چې کوم په 10 جنوري باندې سٹارټ شي دا به موږ سره کمپلیټ کیږي په 25 جنوري. یو بل ټاسک ته فار ایگزامپل په 2 جنوري سٹارټ شو 15 ډے ورکینګ دی سیچرډے سنډے به کې چوټي ده نو دا به موږ سره ختم کیږي کله اینډینګ ډیټ په موږ سره 23 جنوري. هوپفلی چې تاسو ته به کلیر وي. په نیکسٹ ایگزامپل کې دغه الټرنیټیو فارموله د ورک ډے ډاٹ آی ان ټي ایل هغه فارموله ګورو چې موږ د سرنګي کتای شو.